د پکتیا قومي مشران وای روانه جګړه د هیڅ کوم لوري په ګټه نه دی، نو په کار ده چې د پایت رسیدو لپاره یې ګړندي ګامونه واخیستل شي. د دې ولایت د بیلابیلو سیمو مشران وای په محلي کچه د سولې لپاره له بیلابیلو سیمو او ولسوالیو قومي مشران راټول کړي او دا پریکړه یې کړې چې د سولې او روانې جګړې د پایت رسیدو لپاره به په محلي کچه له وسلوالو طالبانو او ولایتي چارواکو سره ناستې وکړي. د سولې لپاره یو غږ اوچت کړی ده چې د قومونو نم کسان معرفي کړي دي چې موږ محلي سوله یعنی قومي سوله د قوم لخوا چې هېڅ په دې کې نه د حکومت طرفدار وي نه د طالب طرفدار وي او دا سوله وکړو. خو دا قومي سپینګیري چې دغو طالبانو ته ورمخېته کېږي او دغه حکومت ته ورمخېته کېږي سوله پکې غوړي د خپل سار نه به دوی اوبه شوي دا به د وینو په قیمت صده قدم هغه کوو خلو. د قومي مشرانو له دې پرېکړې سره هممهاله په پکتیا کې د سولې ولایتي دفتر پرانیسته هم وشوه. مسؤلین وایي له قومي مشرانو سره په همغږۍ به له وسلوالو طالبانو او افغان چارواکو سره په دې هدف تر هغو جدي خبرې کوي تر څو یوې مثبتې پایلې ته نه وي رسېدلي. مردم سول دوست پکتیا زیر یک چتر با هم، تمام اقوام مختلف با هم برادر پکتیا زیر یک چتر در یک حال بسیار کلان یک جا شده بودند و تصمیم داشتند تا در پیشبرد برنامه های صلح و اعاده برنامه های صلح اینا کوشش بکنند، تصامیم بگیرند. که سه هم د افغان سولې لپاره یو ځل بیا افغان او طالب مرکچی پلاوی دوهې ته رسېدلی، خو بل لور ته بیا په هیواد کې د روانې جګړې شدت افغان ولس سخت اندېښمن کړی او د دې خبرو د بریالیتوب لپاره د اوربند غوښتنه کوي.